Suratul Munafiqun, Madani Surat de Nazir Shura de Pasta Suratul Hajna, Yom Sal Saluram de Punuzul Ki, Aur Tartib de Mashaf Ki, درش پیتم سورت دا قرآن عظیم دے پس دا سورت الجمعانا لگی دلے دے ربط دا سورت الجمعاسا اپکن الجور باندیو یو داغین دا چی سورت الجمعا کی ترغیب و انفاق تا نو پدی صورت کی زجر دے بخیلان ہوتا چدا منافقان دی بدین او بدیندار مال نہ لگئی یا مخ کی صورت کی ذکر ہو چی پیغمبر کتاب راوڑے دے تاسول پی عمل پکار دے چی عمل نکی نو مثال دخر دی نو پدی صورت کی زجر آغا چالا چی عمل پا کتاب دا اللہ نکی دعوی دا صورت زجر منافقانو تا چی پخبلو مرگر دیندارو مال نلگی اور منع کئی چلا تنفقو علی من عند رسول اللہ نو آغیل زجر اور رٹنا دا سورت کی اسماء حسنا دباری تعالی و حذف دا تکرار دری نمونا دا اللہ رب العالمین دی عورت دا شرف تصرف پا آتم نمبر آیت کی دے شان نزول دا سورت مسلم شریف کی روایت دے نبی علیہ السلام دا تبوک نواپس را روان پلار کی دے او انساری او دا یو مہاجر صحابی جگڑ رالا نپدی کی منافق عبداللہ ابن عبی ابن سلول خپل تیزوالے او نفاق کارکا مہاجرینو تیسپک اس پوری ویلے او داٹکے ہوئے چی منگ ورلپ وطن کی زینہ ورکڑل اس پا منگ بدماشای کئی مدینی تمنگ واپشو لَيُخْرِجَنَّ الْعَزُّ مِنْهَ الْعَزَلُ زید ابن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خبر واردہ نو نبی علیہ السلام تیو رسولہ نبی علیہ السلام دا منافق راو مختا ورتیوی تا دا سسپکا خبر کڑی دا آغا تک دوار قسمو کو چی مانے دیویلی دے درو ہوئی چونکہ پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نو پوانو پو پٹو باندی نو ددب قسم اعتمادو کو او زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے او فرمائل چی زید دا مشر سڑے او تا پی دروغ تڑن زید وی زدورا ملامت شم ما سر دخپلی صفائے سنو چی دین مخ کی چلتا پا ما دورا غم او تکلیف او سخت پا جون کی نظر آگلی
زبد ملامت یا نا چرتتلم نا چا سر بکی ناستم نا پدی نوم خپا چی نبی علیہ السلام و سلام ما تا خبری وکڑی پدی دیر خپاو ما چی دی نبی علیہ السلام پسترگو کی زدر و جنخ کارشو یوم یاش بعد تقریبا یوم یاش بعد دا صورت نازل شو نبی علیہ السلام زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ راو وخت اورتے زید تارشتیا ویلو دے بیمان دا سے دا بیمان خبر اکڑے وا اذا جاک المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ کل چراشی تال منافقان نو دیوائی منگا گوائی کوچ بے شکتا خامخا رسول دا اللہی ستاسو مخ کے کلمی بوئی واللہ یعلم انک لرسول اللہ خپوئے دے چ بے شکتا رسول دا اللہی والله يشهد ان المنافقين لكاذبون او الله گواہی کئی چ بے شک منافقان دروغ جن دی خبر خو اختیا کرے دا انک لرسول اللہ دا منافق نشهد انک لرسول اللہ او قرآن وی والله يشهد ان المنافقين لكاذبون دری دری توجیحات دی یو دا چی دری تعلق دا نفس خبر سر ندے بلکہ دری دا شہادت سر دے نفس خبر انک لرسول اللہ دا خود اختیار دا خود دی دا شہادت دا درو ہو دی دی دا زلن دا نوی اسی پخلوی نو تعلق دا لکاذبون دا نفس خبر سر ندے بلکی دا نشہدو سر دے منافق اسی دوکا دہی کئی دوکا بازی کئی چی دیوی نشہدو شہادت خو صفت دزڑ دے او دزڑنا دیت دا اللہ رسول نے منلی دروغ وی دروغ جن دی ددی وجی نا بازی علماء وی احادیثو کی چی کم دا شہادتین سیغی منقول دی نعموماً آغا سیغا دا مفردی اشہادو نشہادو دیر کم دی بلکی چرت چرت دی داغی وجہ دادا چار سڑے دا خبل زلنا خبر دے دا بل دا زلنا ندے خبر نو دے دی خبل خبر کئی چی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسول دا بل دا زلنا سا خبر دے چی نشہدو ہوئی نو منافق پا دی نشہدو کی دروغ جانو پا نفس خبر کی رختیا ہوئی انکا لرسول اللہ دویم دروغ جن دی پا دی اعتبار چی موافقت دا زل سرا دا لسان نشتا اسی پا دروغا داوی چی انکا لرسول اللہ نور دای منلی نه دا موافقت د زړه د جبی سره چې د چانی دا درو جنی زړه کی یووی او پخله بل سی یا کذب پری رستو راتلون کی خبره کې دی اگر رستو خبره سوا
دیویلو لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا او دیویلو لئن رجعنا الى المدینة لیخرجن الاعز منها الازل اس دی انکار کئی نو دروغ جن دی دروغ وی دا وینا دی کڑی دا او دی پا دی دروغ اللہ گواشا صفائی د زید ابن ارقم وشو چې اگر اختیاری لیو او دی منافق پا دروغ قسم کڑو اذا جاک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ کلا چی راشی تالا منافقان نو دیوی منگا گوائی کو چی بے شکت دا اللہ رسول اللہ خبر دے چی یقیناً تا رسول دا اللہ خو اللہ گوائی کئی چی بے شکت دا منافقان خامخا دروغ جن دی اتخذو ایمانہم جنا نیولی دی خپل لوزونا ڈال خپل قسمونا ڈال جننا زان دا ساتلو دا پارے ڈال گرزولی دا اللہ نم قسمیو کو ایمان دی بھی اتخذو ایمانہم جننا امام نصفی تفسیر مدارک کی ہوئی اتخذو ایمانہم جننا لحفاظت الراس والمال نیولی دی خپل قسمونا ڈال د خپل سر او مال د حفاظت د پار ایمان خو خر ورش چی پا دروغ قسم کئی ایمان پا کی چرتا دی خود زان او د مال او د دنیا غم دے و سراغیل قسم کئی چی چرتا ما تا نقصان او تاوانو نرسی لحفاظت الراس والمال فسدو متعدی او لازمی پدوانو طریقو استعمالی گی فسدو عن سبیل اللہ نو بنشول دی او بندی گی دلار دا اللہ نا خپلم بندی گی او خلقم بندی دا اللہ دلار نا اطلاق پا سبیل اللہ دا سبیل اللہ پا جہاد کی گی پا قرآن او پا علم نخبلا بندیگی او بندی خلق دا اللہ دلارینا انہم سا اما کانو یعملون بے شک دی ڈیر بد دی آغا گورے دا قرآن ادب دا دے چھ قرآن ویلی کی گی نو غلے کینے او پستاسو خبری ضروریوی نو لاندی کوشے انہم سا ما کانو یعملون بے شک دی ڈیر بد دی آغا چھ دی عمل کون کی دی دی چھ سا عمل کئی اگا ڈیر بد دی اگا دنے فاق عمل ذالک بی انہم آمنو سم کفرو دا پدی وجہ چھ بے شک دی ایمان راوڑو بیائی کفارو کو فتبی آلا قلوبی ہیم نو مہر والے شوے دے دے پزڑنو باندے آمنو عند المومینین سم کفارو عند الشیاطین خطیب مانا کڑے دا تفسیر المرادی ایمان راوڑو دا مومنانو مخیتا کلمہ وی جی من خو مومنانی بیا کفر کئی دخبل و مشران و شیطانان و بخوا کی فتو بیا علا قلوبی ہم مہر والے شوے دے ددئی پزڑنو فہم لا یفقہون ندئی نپوئی گی فقاحت دا منافق سرنی منافق آسی کسر اٹی لگولی سی زودکڑی اب ازان لیں فقاحت او پویا پا دین پا علم کی رسوخ دا منافق نہیں
زكى نور في قلب المؤمن المقتبس من مشكات النبوة دي علم وي او علم صفات دا مؤمن دي دارانا دا مؤمن پزلکی چه دا نبوة دا دریچه ناغستل شده دا فهم لا يفقهون دين پویگی وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم کلا چوینی دیلارا نو تعجب کی باچی تالارا جسمنا ددئی دیر لحیم شحیم بھئی منافق خدا سی غوڑ زیڑ بھئی تبائے پسٹی پیشو ناستا تعجب کا اجسامہ وین اچلر نرا روانی سڑے پی خطاشی جی دوتا نرا روان دی اچرانی زدیشی نو یاوی دامخی تا تخیط را روانی ازان لسڑی اخکار وی دارائیتا هم توجبو کاج سامو هم کلا چی تووین دا منافقانو تاجب کی باچی تالا را جسمنا بدنو نددئی وی یقولو تسمع لی قولی هم او کچری دی خبر کئی نو توقی دا دی دی خبر تا یر دیر دا فصاحت او پستی خواگی خبری بکن حدیث کے رازی نبی علیہ السلام فرمائی یلبسون جلود الزانی من اللین والسنتهم احلا من العسل وقلوبهم قلوب الزیاب نرمی پستی جامی قیمتی لباس د دیندارے بے اچولی سپینا پاغوندہ شپکشلی رومیالونا بگرزی یاو بے پوگا بل بے پسر تڑلی بل بے پی دا پاسا لپٹا چولی بل بے پلاس کی گریولی کونٹائے تسبی دا بے خکارنی ولی مسواک با پجیب کی خکاری پہ نصیب اوچتی دا سبت کار نہ لے خو منافقی چی کئی نو اللہ لے نہ کئی خلقو دا خکارا کولو دا پارا کئی قلوبهم قلوب الزیاب جبی بے دا شاتو نزیاتی خوگیوی پستی نرمی خبری ارسڑے رضا ساتی کسوک ناروا کئی دے بوئی مستم دیر جنتی دا اللہ ولی خسڑے ایا اوی منور سر تلیو نو نوی نوی تلیو نو من بخاندل دیر با جماعت کی الکانو ٹولو نو پار سکی با من لخاندارات لو من با دیر خاندل نو زمن چی کم مشارو آغا با من تسنوی آغا بای جزاک اللہ او خانده او خانده اللہ قبول کریه الک په جماعت کې خندا د دنیا خبرې دا خو نارواوی خو السنتهم احلا من العسل څوک به د نارواو نه منې کوي نه د چا د بدو رد به نه کوي ولې کویمه چې دا بد دي او داسې مه کوه نو رانه خفه کیږي نو که الله خفه شه رضا به کو خو چې خلک خفه نه شي خیال کوی که څوک هر څه کوي به کوه کدا قرآن درس کی گی او دی خبلو کی خبری کئی پروانشتا نو چولے دا اللہ دا ناراض گئے نا ڈکا دا جماعت نیوسی زکا قرآن امر کلے دے اذا قری القرآن فاستمیعو لہو وانسیتو نو دیر آگلے دے اللہ خوشالولو لا اللہ خبکا او دا مسلمانی دا چی دا افسر او دا مشر دا خبر اوڑان دی خبری نکی غلی ولاری او دا اللہ خبری دور اسپکی دی چی دا دی اوڑان دی بی اخبالی خبری کی دی نوز کا دا مقتدیان و غلامی نوی خیر دے خیر دے دمر خدا چی جماعت دا خراغلے دے خیر دے که دا قرآن بی ادبی کی السنتهم احلا من العسل خو قلوبهم قلوب الزیاب زلونے دا شرم خانی اللہ دا اللہ دا رسول مینہ پکی نہیں دیر خطرناک زنگین زلونے دا دے
او اکثر دا سیدا پالیسمار سړی چې په پالیسۍ ډېری پستی خبرې کوي او چاته ستغه خبره نشي کولی دا اکثر منافقی چې حق نشي ویلی مخلوق خوشالی خالق خپه کوي ولی دا حق وینا پزه حق نه وی الله خپه کیږي رد منکرونه کی الله خپه کیږي وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ او کچری دی خبرو کینو تب واکی دی دی خبرو لا کانهم خشب مسندا گویا کی دا خلق لرگی دی مسندا یو مانا وین پی اختشوی دی مسندا لرگی بانی چی وینو لگی بار نروخ کاری دن نڈڑی منافق دا سی دی بار نه دیندار اخکاری خودن نه لوی بیمانه د دپزل کی چې د قران نفرت سوری د سمرا د قران بغوز او د قران والو بغوز پزل کی ساتي چې د قران در شوروی دی به دور خپای ته به پکور کی مړې پروت دی داسی به اوربوس بوت کړي دا د منافق کارب د قران د منلو داوی داری او دنه نپی وینا اختشیو با ایمان در شوه ده دی ایمان نخالی شوه ده وی دا خلا بعدون خلا دا مزاو پزه خلاو تا که ولی ولی تاسو سور بقره ویلا چه مومن مخی دینو دی ایمان دعوه که چه لارشی دی ایمان نخالی شی بیا دا با ایمانه خبره که قرآن که هدایت نشتا او قرآن تا ضرورت نشتا او دیتا اجد نشتا که انهم خشب مسنده تبوی دا لرگی دی چی وینا پی اختشوی دی ڈڈ کڑے دی یا خشب مسنده گوره زمان مقصد اول خپل اصلاح دا او دا قرآن دی آیتونو تب سوچ کوای که چرت یو صفت دا نفاق پا من کیینو چی دویستو کوششو کو بل چا سره زمن کار نشتا ها من د خپل اسلام آباد د هر چا اسلام و که یو صفت د نفاق در کی نین و الحمدلله وای او کوي ځان نه لری کا چی ایماندار شي خوشوم مسندا دا غد بوټی ویخی جړلا اوس خواری روتی آسان دا پخوا س کمزوری غوندی تبر به د زمیندار کراو نو چې دبا بوټه را مات کو کور تبه راو نو سانګي او تانه به زارا زارا کړه خشاک لبې جوړا کړه خدا جړلی دا ډیر کلکی وی ولم دی نو چې دې تبه تبر را واچو نو تبر برا تم بی دو نو زمیندار به دا دیوال تا ډاڼه کړه پدی غرض چې دا اوچ نو چې دا جړلی دیوال تکی دی نور پی لگی نو پارا تارا پی اوچی خو چی واڑے نو لاندې تارا پی لون دی زمیدار با بیا دا والاو چې دا بل طرف هم اوچی نو چی بیا سورز بعد بے کاتا نو آغا بل طرف با اوچ شوی چی او آغا بیا لون شی زمیدار پازاب کی آجز دے آڑی راڑی لارے بندہ کڑی دا دیوال تا ڈانا شوئے دے چا سوگزی رازی تیندک پی خوری منافق دا غا شوئے دے چی دے سمیگی نا قرآن بیانی گی دے رغی گی نا چی دے پا صفت دا نفاق قرآن تمکینی دے اوچی گی نا اسی زی بن کڑی دے او تیندکو نا پی مومنان خوری کله په یو طریقه مؤمن له تکلیف او نقصان ورکی او کله په بلد کله به صحابه جنگول کله به په ام المؤمنین اعتراض کاو کله به سپکی سپوری نوری کولی یهودیانو سره به راز باز کاو کانهم خشب مسندا د مؤمن مثال د روغی وصلی دی او د منافق مثال د غلطو پک دی روخ ٹوپک یو تن یری مقابل مالک مطمئنی چی ٹوپک می روخ دے کسوک رازی مقابلہ بکو دے مطمئنی ہو غل ٹوپک دو کس یری
مالکم یریگی چی دا کار نده او دشمنم یریگی چی ٹوپک ورسر پا منافق دوتا نه یریگی مقابل یریگی چی دیر شوال لوگو رب درس کی او سار ما خام درسو نشوال او من دا یریگو چی دا کار نده داسی نئی چی خواری ورسرو کو او پا موقع دا قرآن پا رنگ رنگ نشی نمنگم یاری دشمنم یاری کانم خوشب مسندا تبوے دا لرگی دی اڈان شوی دیوال تا یا سبونا کل سیحتن علیہم گمان کئی دا ہری چری پدیو چی سوک سا آواز کوئی دے زیاد کرم کنو گور وی منگ تا اشاری کئی نو تب خبر دا قرآن دا پار دا اصلاح کے دے وی دا منگا یادی او پا منگ رد کئی ما تا سر ویسا کار دے زد جواندو سر ڈغر واما او منافق خو ما پا مڑو کی حساب کھڑے تک درست کینی او ککینی نظمہ سو یا سبونا کل سیحتن علیہم گمان کئی دا ہری چگی پدئی ہو چی کمزے آواز کی گی نو دے وی بس پا ماو شو هم العدو دادی دشمنان دا دین و دا قرآن فاحذرهم خلق و یروا دا دینا خلق دو یروا و دا صفتون دا نفاق سرگن کچی وی پی جنی المنافق دا اب اوبی دے اوبی ابن سلول فاحذرهم یا تو یریگا دا دینا یا خلق و یروا دا دینا یا فازرهم او یراو دیلارا وی یراو پستا نرم ورسرو نکی گری ٹک بدر کی قاتلهم اللہ پلانت دی کی دیلارا اللہ تفسیر علمانی کی آلوسی سے او قرطبی احکام القرآن کی وی کل لفظ فی القرآن قاتل فہو بمانا لعنا قرآن کی چی چرت لفظ دا قاتل راشی نو دا با پمانا دا لعنوی و لعنت دی کی دی لر اللہ او لعنت ستو دا اللہ دا رحمتنو نلری والے او دا اللہ دا قہر و غزب لاندی رات لل و لعنت دی کی دی لر اللہ انا یوفکون کم طرف تا وارو لیشول دیو وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ کَلَا چُوِلِ شِدَئِتَ رَاشَ رَاشَ قرآن لا دین اسلام لراشَ تَعَالَوْا سور نساء کی ہوئی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا چرتا راشے کلا چویل شدیتا راشے آغا کتاب تا چل اللہ نازل کرے دے اور آغا کتاب تا آغا اتباع رسول تا نو تبوین منافقان چی اوڑستان پاوڑی دو بندی نو چی دی تویل شدیتا آلو راشے قرآن لراشے یستغفر لکم رسول اللہ بخنبو غواری ستاسو دا پارا پیغمبر دا اللہ پیغمبر بدل بخنو غواری نو لو او روسهم آغڑا قیب دی خپل سرونا لو او دا بی جان سیز لقی دو تاوی لکا بلف زڑن دے و حوار عزیو دا لقی گی را لقی گی دیتا لو یعنی دا مڑ دی مڑا نو چی ورتوی راشے قرآن لا چی اللہ دا نبی پا دعا رنگ شے او نبی در لدہ اللہ نا استغفار واری طلب دا مغفرت کی نو دی با سرون اڑاتی نا نا اس منگم قرآن تکی نوائے زمنگ عالمی کار دے اجتماعی کار دے دخو انفرادی عمل دے او دا قرآن در سنخو یهودیانم که دا زچی سخبر کوما نو دا ما وریدلی دی اسی دا زانا نو کوما بوره دا دیرو خلونا دا مسلمانانو دا خلونا دلتا مرگره ناس دی
یو ته د قران د درس دعوت ورکو پسیره دا سیخکاری لکه د جبریل علیہ السلام رشتہ دار دے سما پر اختار تعجب کا اجسام او د خلین دا سی خبر ہوا تا وی درس لا درس خو یہودیانم کئی پرون پلارا کی ملاوش سلامی اوکو ماتی مخوار میں تاثر عبض سلام کلام کم چی تا پنیز قرآن دور اسپاک دے زب تاثر اللہ دوا سلام ساتم دا پرونے خبر چی مولی در دیر پا آجز ہے مرگر را سرو میں لوی یہودی دے او مخمی تیوار میں زب تا تر سلام جواب درک زما دوستی او دشمنی واللہ کا ذاتی دا دا اللہ پا دین او دا اللہ پا قرآنی چی دا قرآن سپکاوے کئی دا دین او دا پیغمبر پاک دا شریعت سپکاوے کئی زب آغا سر سلام زد پلار دا دشمن سر سلام کلام نکو دا خپل دشمن سر سلام کلام نکو زد قرآن دشمن سر بولی سلام کلام کو سی ایمانی غیرت دا قرآن سر دا وفا دا رشتے بس تقاضائی ست قاضا بھئی چی دا قرآن دا پارا پزڑکی دو ربو غزلرون کے زب آغت خاندم ایمان زمان سوار اسی خلیبان دی قرآن ویمو دا قرآن دا نو کرے دعوی بکو آدمی اعلان کرے دی طول خبر دی طول خبر دی بدی اعلان طولو ترسید لی دوست می آغا دے چی دا اللہ دا قرآن سرا وفا لری او اغا سوک دی رانا دا دوستے او دا روادارے تما نہ کئی چی دا اللہ دا قرآن سر جفا لیر دا سی کی دی نش چی زما پزلکی با دا پارا نرم گوشا راشی او دا پزلکی دا قرآن دا پارا نرم گوشا نشت شاب اسی هم الادو قاتلهم اللہ انا یوفکون پلانت دی کی دیلر اللہ کم طرف دوارو لیشولو کل چوی لیشی دی تر آشے چی بخنو واری تاسو دا پارا پیغمبر دا اللہ نوڑا قیب دی خپل سرونا فدی خواتت دے کر دا سر بدا سیڑا قی یمینن و شمالن شیخ دا ویساوی کل با سر را قی دا سی برخ کتا دوکا کئی دی دا سی بس او را بشو دعا کوئے کنا چی اللہ من لتوفیق رائے کی اللہ توفیق نہ دے در کڑے اسی در بانے قرآن لازم کڑے دے دا خود تکلیف بیمالا یوتاق دے چی قرآنی فرس کڑے دے او دا قرآن توفیقی نہ دے در کڑے پا اللہ الزام لگے دے بو یاو آو قرآن خود زمان گم دیر خواہ دے ہاں خخبر دا او جیتا سو دیر خخبر آکا لو او روس او ما اڑقی با دیخ پل سرونا رائیتا ہم یا سدونا تب وینی دیل را قرآن دا سڑینا سڑے جوڑائی نر غیرتی وینی با دیل را یا سدونا چی بندیگی و بندی خلق دا اللہ دا کتابنا وهم مستکبیرون او دی دی لوی کون کی دا لوی ندا چی منگل دا قرآن حجت نشتا درس دا قرآن کی گی او دی منڈی کی و تختی دا سپکی خبری دی دا غیر اہمی خبری دی دا غیر ضروری و بے فائدی خبری دی زکا خوتی روان شی که انہم حمر مستنفرا سورہ مدثر کی کدا درنی او دا اللہ خبری منلی ہو نو دا دی درنو خبرو نسوک زی اہم خبر او اعلان کی دن کے دے وزیر اعظم ویلی دی چی زبا تب جی دا قوم سر خطاب کن طولو کارونا پری خو دی چی دے بسوی دا خلوی سڑے دے چی دے بس اعلان کن نو دا آغا خبر دا اللہ دا خبری نو چتاو چی دا خبری غیر اہم خکار شیدی دا لوی ندا دا تکبر ندے خلا دا عبداللہ دا خوبی خبر دا اللہ دا وهم مستکبیرون او دی دیزان غٹ گنون کی سواؤن علیہم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم
برابر دا پدی بانی کت بخن غواڑی دا دی دا پار دا اللہ نا یا بخن نغواڑی دا دی دا پار دا اللہ نا لن یغفر اللہ لهم چری بخن نکی اللہ دی منافقانو تا یار دور تیزی مکا وے دا دور بد خلق دی چی پخلا دا پیغمبرم اللہ نبخی نور بیلا سب دی دا دور بد خلق دی اللہ خپل حبیب تا وی کت دی لبخن غواڑی او کن غواڑی لن یغفر اللہ لهم ستا پخلم اللہ دی تبخن نکی دا سور بد قسمت او سپخ خلق چی دا پیغمبر پا خلیم اللہ نبخی ان اللہ لا دی سر بلا سنرمی بی بے شک اللہ ہدایت نوکی قوم فاسقان لا هم الذین یقولون لا تنفقوا على من عند رسول اللہ داغ خلق دی چی دی وائی خرچا مکو اے پاغ چا چی دا اللہ دا رسول سر دی یر پا دی طالبانو خرچا مکو اے دی با پخبل تنگشی طالبان با جوابی کی وای نا منگ رازق اللہ من لے دے او طالب چی رازی مخ کی رزق اللہ را رسے مخ کی اللہ را رسے منگ دا دی رازقان لیو لا تنفقو ہر کال منگ سر غامی خو پتا نلگی چی دا کمزے نا بندو بس کی گی او سنگ کی گی منگ مجبور شو پدی خبرا چی دائے او آئیو چی زمان دا وسکار ندے دا اللہ فیصلی دی دی وی خرچا مکو اے پاغ چا دا باندی چی این دا رسول اللہ پیغمبر دا اللہ پا خواہ کی دی دا اللہ دا پیغمبر مرگری تاسو پی خرچ مکو اے ولی حتی ینفضو حتی پا مانا دا کئی مجاز فی الحرف قرآن لونا وی قرآن چی پا صحیح طریقہ وائے نو یو پہلو یو اڑخم نپری دی بارز اصلاح کئی او سپائی کئی خرچہ مکوائے دا پیغمبر پا مارگرو ولی حتی ینفضو دے دا پارا چی خوارشی خوارشی دا مرگری خرچہ پی مکوائے اور گورے طلباؤ دا بتاسو محسوس کری چی زمان سرا مرست و مرگردیا زمان دا علاقی پا نسبت دا بہر مرگری ڈیر کئی که درس لرازی دا بہر نا علاقہ دا سی دا پتن لگی چی ڈیر شی گن ڈیر شی شاید چی زمانا دا درس و شوا دی مال شوی دی چی ہر سو وجہ دا اللہ فیصلی دی تاسو چی لاس پور تا کوئے نو آغا مرگرو تا دعاگانی کوئے سوک چی زمان سرا دا دی درس پا چلاولو کی دا مدرسی و ضروریاتو کی تعاون کی اچھی ہر زیدی اللہ دی داغی دنیا و آخرت خیستہ کی منافق خداوی چی لا تنفقو علا من عند رسول اللہ حتی ینفضو دے دا پارا چی خوارشی دا مرگری دا خوانا اور اللہ لا اختیار دے دا خزانو دا اسمانونو دا زمکو کد دی منافق واسوے او بس کلو ڈوڑے خوڑل خو پرید منگ بسان واوستے دی منگ تا دورا غوصے دسی علونا چی سوک دا چاوی اگر دا چا نا خوشالش قرآن خو علونا وی پچا پردہ نا پرید دسی در تخکارکی لکم خامخ نقشا باس تا تب پتندیلی کلی معلومی گی چی المنافق دے تا قرآن تا کینا تندیلی کلی معلومی گی دیوی خرچہ مکوئے اللہ وی خزانی ما سر دی دی سر ندی ولیکن المنافقین لا یفقہون لیکن منافقان نپوئی گی یقولون لئن رجعنا الی المدینہ سورہ توبہ شروع ہوا یو طالب راغلے و درس لا اس دے بستر و آغستہ و روان شا پلارکیو کلیوالا ور توی ولی و یردا شیخ چی سار نشورو شوی دے نو ما یادی پنچ پیر کی شیخ القرآن رحمہ اللہ سورے ددخو بس ما تا پام شوی دے سار نپا ما لگیا دے تکو نرابانی کئی ردو نرابانی کئی
او ما یادې التدریش کې تصفتونه د منافقانو اکلی والا ورتوی کم صورت وی سورۃ توبه اراذه یرا چرا واپس کو شیخ القران رحم الله توی دا طالب پیجنی وی نور خو نه پیجنم خو هغه ځای کې دیوال ته ډډه والی و ناس ایما درته نوی چې تا نه پیجنی ازار له قران وی خو چې پتا فټ کیږي نو هغه سونګي اتا نه پیجنی نو منګه سو ولكن المنافقين لا يفقهون لكن منافقان نپويگي يقولون لئن رجعنا الى المدينه وايدي كچري من واپس مديني منوري تا فخام خاو باسيبا وباسبا عزت مند دي مديني نا ذليل لرا ازل العياذ بالله الجميل دي بيمان عبد الله ابن ابي ابن سلول زان ته عزت مند وی نبی علیہ السلام او مهاجرین او صحابه ته سپک نسبت وکړه خنو دی بې ایمان سره وسوک څنګه نرمی وکي چینن وارسان د پیغمبر ور تسپخ کاری او سپکی خبری کوي د قران نو کارانو پسې قران پسې او ځان ورته عزت من خکاری لکه د چتی خپې برنی ولی دی چې اسمان خو منګ راټین کړي دی دا د دین ټول کار منګ دین د کار انحصار خو پمن او دا نور خاصی په زول خلق نو دې چې پیغمبر ته نسبت بد کئ نو د سره بس گزارو کې اجازت د جهاد به سیف نو ګینه نبی علیہ السلام به دی منافقانو سره د توري جهاد کړو دا د کافرانو نه زیات خطرناک دی دسی خبره کئی لیوخری جنن الاعز من الازل خام خوب باسی عزت مند دلی مدینین زلیل لرا العیاز باللہ الجمیل وللہ العزت ولرسولی وللمومنین سپیڑا پا مخد منافق تزان تا عزت مند وی بی عزت و استا سی عزت زوی ور تودری دو د مدینی منوری پلار کی اور تیوی چی دا ٹکے دی کڑے دی او قسم دے کرانا روح مدینی تنا نوزی زان تب زلیل وے پیغمبر او داغا مرگرو تب عزت مند وے نو کور تب رانا لارشی جواندے گی نی پریدم دینا زوی صحابی دے کرم مومن دے عبداللہ ابن عبداللہ دے پریشان شي چې دا زما ذلت ما خو دی سپکول نو زه سپک شوم زوی ورته وی بله لاره نشته پلاره چې بل دی وژني ما ته به پیغوري او د وجل وی چې د پیغمبر بې ادبي دي کړې دا د هغه د مرګرو نو زما په لاس به مړ شي جهنم ته به لاړ شي دا به ښیي چې څوک راته پیغور خو نه کی کړ دے مجبور شاغزوی بیا بیا پیاو مومن کرا وفادار در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے مجبور شو او دوی ز ذلیل ایما او نبی علیہ السلام او دا مرگری عزت مندی زوی ور تلار پری خو دا عزت دا عزت دا اللہ پلاس کی دے وللہ العزت ولرسولی پہ اختیار دا اللہ کی عزت دے خاص دا اللہ پہ اختیار کے دے او عزت دا اللہ دا رسول دا پارا دے او مومنانو لدے مومن عزت مند دے منافق خو بھی عزت دے یو معنی خطیب کڑی دا للہ العزتو اے الغلبتو کلوها للہ غلبتو لدا اللہ دا زکا غلبہ کی عزت دے نو غالب بئی ہمیشہ اللہ زور اور اللہ دے الغلبتو کلوا غلبتو لد اللہ پلاس کی دا ولی رسولی ہی عزت دا پیغمبر پہ اعتبار دا غلبی دا دین سر دے چھ دا غم مسئلہ بخوری گی دین با عام کی گی کافران با اللہ رب العزت زلیل کی دین دا رسول اللہ پہ تمام ادیان و بغالب کی گی هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولرسوله دا عزت
وللمؤمنین عزت د مؤمنان په اعتبار د نصرت د الله سره چې الله د مؤمنان سره مرګرتیا کوي. نصرت معیت خاصه دا د مؤمن عزت دی چې دا هغه مددگار الله دی. خطیب صاحب دا مانا کړی دا. یا آلوسی سے پرو المعانی کی وئی الحصر فی العزت بی اعتبار ثبوت. حصر پہ عزت کی پہ اعتبار د ثبوت دے چی عزت ثابت دے اللہ لا بل چالا نا رسول اللہ لا مخالف دا رسول لنا مومنان لا دشمن دا مومن لنش دا عزت. حصر دا پہ عزت کی پہ اعتبار د ثبوت. وللہ العزت ولرسولہ وللمومنین اللہ لدی عزت رسول دا اللہ لو مومنان لا لیکن منافقان نہ پوئی گی جاہلان بھی کر اس مومنان لا ترغیب دے انفاق او مومنان غافل دین کی تاسو لرا مالون استاسو نہ اولاد استاسو ضرر دا مال دا اولاد دا ضرر نہ ڈیرو زکے مال مقدم کپ اولاد اللہ پخبل کتاب خپوئی غافل دین کی تاسو لرا مالون استاسو مومنا تلک دا منافق دا اللہ دا ذکر دا اللہ دا کتاب نا غافل نش منافق خو غافل شوی دے تو خو مومنی کر لا تلہکم اموالکم غافل دین کی تاسو لرا مالون استاسو اور نا اولاد استاسو ان ذکر اللہ د کتاب دا اللہ نا چی اللہ پی یادی گی ومن یفعل ذالک چاچو کو دا کار سو غفلت دا اللہ د کتاب نو کو او پا مال اولاد پا فکر کے مشغول ہو نفولائک هم الخاسرون دا کسانون دیدی تاوانیان تاوانی دسدے دیران گٹی آرٹ بیلی گیلٹ گٹی نسر بیلی دنیا گٹی آخرت بیلی دا تاوان شکر. شیخ دا کابل گرام رحمہ اللہ با فرمائے گا ہدات الدین قد زلو وقد بانت زلالتوہم ہدات الدین قد زلو وقد بانت زلالتوہم فباعوا الدین بالدنیا فما ربحت تجارتوہم دا دین دا مشرت دعوی دار گمراہان شولے د دین ټیکا داران چې ځان ته وایي دا بی لارې شول د قرآن نه باغیان شول او د دوی دا ګمراهي څرګنده ده په خلو د دوی به دا خبرې د ګمراهانو راښکاره کی. خرڅې که دین د الله په دنیا د دوی د تجارت فایده و نه کړه تاوان وکړه دین یې په دنیا بدل کړ نو اولئک هم الخاسرون دا کسان هم دوی دي تاوانیان. وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت خرچو کے دا وسنا چی رزق درکڑے منگا تاسو لامخ کی ددینا چی رابشی او تنستا سو تالا مات دا مرگ خرچ کے دا مرگ نمخ کی مخ کی. حدیث کی رازی مشکات صفحہ 165 بانی دا روایت ذکر کرے دی لئن يتصدق المرء في حياته بدرهم خير له من ان يتصدق بمئة درهم عند موته. یو سړی په خپل ژوند کې یو روپۍ خرج کی دا د ده د پاره غوره ده د دې نه چې د ده د مرګ په ټیم کې دې سل درهمه خرج کی ځکه اوس پوه شه چې پاتې کیږي مي خراب سیاله علاقه ہے دا اس د بل چا پلاس ورزی کرا دے اس سخی شوان فقو مما رزقناکم خرچو کہ دا غمالنا چی منگ رزق در کڑے تا سلا مخی دا دینا چی رابشی او تنستا ستا علامات دا مرگ فیقولا نو بیا بوی موت براشی نو موت نبات فیقولا سنگا نو منگا مانا کہ خبر حل کرا تترجمی تا سوچ کرا مرگ نا دا مرگ مقدمات علامات زنقدن سکرات پا دا غٹیم کی فیقولا دے وائی ربی لولا خرتنی لاجل قریب
وار بزما ولی دی رستو نکلم تر نیٹی نیز دی یو سور ازی جو اندراکا اللہ فا اصدقا نزب خیراتو کم دیر مال بول اصدقا مبالغ بو کم پا خیراتو پا صدقا کی فا اصدقا دیر خیرات بو کم و حکم من الصالحین او شمب زد نیکانونا اللہ بیا با قرآن تکینما استاد پیغمبر تابیداری با شورو کم بدعات با پریدما ولن یواخر اللہ نفسا اذا جا آجلوها چری با رستو نکی اللہ یو نفس لرا کل چراشی نیٹا داغد مرگ او اللہ دے خبردار با غصبانی چی تاسو عمل کوئے نو زجر و منافقانو تا چی مال پا دیندارو نلگئی او خلق منا کئی چی تاسم بی ملگوئے لا تنفقو علا من عند رسول اللہ وائے سورة تغابن مدنی سورة دے دے سورة تحریم نباد نازل دے یوصل اتم دے بنزول کی او سلور شپیتم سورة دے دے قرآن عظیم پس دے سورة منافقون نلگی دلے دے ربط دے سورة منافقون سرا پگن وجوہ باندے ہو یو داغی ندا چی مخ کی صورت دریش پیتمو ترسٹ نمبرو او باغی کیوں فرمائل لن یوخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها صحابہ وی خصوصا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما چی دی دریش پیتم صورت دا قرآن کی دا جملہ خبر دا وفات النبی صلی اللہ علیہ وسلم چی دے او بندہ نیٹا پورشی بیا رستو کی گینا نبی علیہ السلام اللہ دے دریوش پیتو کالو پا عمر کی وفات کا نو دریش پیتم سورت دے قرآن کی داٹا کے راغے لن یوخر اللہ نفسا اذا جا اجلوها نو جوان دے پیغمبر خوشالی و دے صحابہ او وفات دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تغابن و صحابہ تغابن لوی غم تویلی کی گی چی دے انسان سرگند لوی غم پی راشی او دا دپ بدن و بمخ داغی آثار خکارشی یا دا غبن ندے دا غبن دا خکارا کی دو روز یوم التغابن دا قیامت او یا دا تغابن نمراد غم ہو وفات دے نبی دے صحابہ دے پارا تغابن لوی غم لکا قیامت دے لوی تکلیف او دے سخت رز دا نبی علیہ السلام دے وفات پا رز لوی سخت تیر شوید علماء وی چکل صحابہ اللہ صبر ورک پا صدمہ دے وفات النبی صلی اللہ علیہ وسلم نو ثابت اشوا چی دنیا کی ایسی او غم دا سی نشتا چلائی پہ یو بندہ راولی او دا صبر توفیق ولا ورنکی دا بی صبری اسی دا زان نکی اللہ توفیق دا صبر ورکی میرے اللہ سے شکوے کا محل ہو تو کروں غم دیئے ساتھ ہی غم سہنے کی راہ دے دی
که غمون راتللی او د غمونو د برداشت طاقت نه وي بیا به ډیره سخته وي، زړونه بچوی دی، تکلیف راولی او د برداشت د پاره صبر هم ورکی. نو الله مهربان دی، لوی غم په غمونو د دنیا کې د نبی علیہ السلام د وفات غمو، دین لوی غم په دنیا کې په هیچا نه دی راغلی، دا په صحابه راغی. او په دې الله صحابه صبر په دولت مالا مال کړل او صبر ور نصیب کو، معلومیږي چې هیڅ غم داسې نشته چې صبر پې نشي کېدی. دا تغابن پس د دې صورت نه دریش پیتم صورت نه بعد اشاره و وفات د نبی صلی الله علیه وسلم ته چې دا غم راضی با پس د نبی علیہ السلام د وفات دا. یا مخ کی سورہ منافقون کی ترغیب و جہاد و انفاق تا، بدلتا مسئلہ دا توحید دا، جہاد او انفاق دا دی مسئلی دا توحید دا پارا بکو ہے. مخ کی بیان توحید و اجمالن دلتا تفصیلن، یا مخ کی صورت کی زجر و منافقان تا عن اعراض الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، د نبی علیہ السلام د اطاعت نے مخڑولیو، بدلت ترغیب دے الہ اطاعت الرسول، د نبی علیہ السلام تابعدارے تا چې مومنانو تاسو لکه د منافقانو د الله د حبیب د تابعدارے نا واو نڑے. دعوت صورت بیان د مقاصد اربع و عالیو او ترغیب دے جہاد و انفاق تا. دامخ کی چې ما ربط ہوئی دارو حلمانی کی آلوسی ذکر کڑے دے چې د دریش پیتم صورت په آخره کې وی لن یؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها، ورپسې تغابن کې صحابه پرې وتل غم کې. صورت کې اسماء الحسنا د باری تعالی دا سوار لسدی په حذف د تکرار، دعوت توحید دو زائده اول او دیار لسم نمبر آیت کې، او رد شرک فی التصرف یو زائده اول آیت کې، رد شرک فی العلم یو زید سلورم نمبر آیت کی. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، پاکی بیان ای دا اللہ آغا مخلوق چی باس مانونو کے دے اور آغا چی پزمکو کے دے، خاص دی اللہ لدی اختیارات، ولہ الحمد دی اللہ لدی حمدنا صفات دولوحیت، او دا اللہ دے پہارے او سیز قدرت لرون کے، هو الذی خلقکم دا اللہ غزاد دے چی پیدا کڑی ہے تاسو، فمنکم کافرون باز استاسونا کافر شی، ومنکم مومنون باز استاسونا مومنان دی، خلقکم للعبادتی فتحیرتم نفصارو منکم کافر و منکم مومنون. مفسرین مانا کئی اللہ خو تاسو دخبل بندگی دا پارا پیدا کری وے، لیکن تاسو دا اللہ دا بندگی نو آوڑی دے، نو بازی ستاسو نا کافران دی نو بازی مومنانو. حدیث قدریات باطل استدلال د باطل عقیدی د پاره کوي، وی ګور الله بازی کافران پیدا کړی دی او بازی مومنان پیدا کړی دی، نو انسان مجبور محض شو چې الله کافر پیدا کړی دی او الله مومن پیدا کړی، د خپل وس دس نشته. نو موږ د هغې جواب په تفسیر کې وکړو چې خلقکم للعبادتی فتحیرتم فصاروا منکم کافر و منکم مومن قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقا. اللہ دوانا لاری خودلی دیو اختیار دا عقیدہ دا جبریہ ہوا چی دی انسان مجبور محض مانو، او قدریہ دا تقدیر نے انکار کئی انسان مختار کل منی، دا قدریه ورته د تسمیه بزد پتو گوی کی، لکه بریلیان زان تا علی سنت والجماعت ہوئی دا تسمیه بزد دا،
د سنت د رسول الله نه باغیان کم کار چې د دوی د سنت خلاف وي. دا تسمیه به ضد د پشان د تسمیه د قدریه او هغه کارونه د دین په نوم بدای کی چې جماعت د صحابو نه دی ثابت. دا تسمیه به ضد د دوی لکه د قدریه او نوم چې قدریه د تقدیر نه انکار کوي تسمیه به ضد دا. پھولوں کا بکھرنا تو مقدر ہی تھا لیکن کچھ اس میں ہواؤں کی سیاست بھی بہت تھی. تقدیر یہ نہیں ہے دامخ کے شعر دے او زنانہ دے زما شیخ پیولی کل. تقدیر یہ نہیں ہے کہ مجبور ہے انسان ہر نفس کو اختیار اطاعت بھی بہت ہے. من وجہن مختار دے من وجہن مجبور دے. انسان نہ مختار کل دے مختار مطلق دے نہ مجبور محض دے. مسئلہ دا تقدیر بانے تاسو بحث واورے دا دلائل پا ختم اللہ علی قلوبہم باندے. هو الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مومن. ویرا دا تقدیر مسئلہ دیرا گرانا دا اس گرانا دا چی پیر نپوئی گیا گا تا گرانا دا. دا اللہ غزاد دے چی پیدا کری اے تاسو دا خبل عبادت دا پارا بندہ گئے دا پارا نو اختیار در کو فخیرتم. ما سوئے فتحیرتم فخیرتم اللہ تاسو لے اختیار در کو فسارو منکم کافرون نو گرزی دل بازی ستاسو نا کافران او گرزی دل بازی مومنان پا خبل اختیار. اور اللہ دے باغ سبانی چی تاسو عمل کویلی دن کے پیدا کری دی اللہ اسمانون عزمکا بالحقی لإثبات الحقی یا لإظہار الحقی وصورکم فاحسن صورکم شکلونے درکڑل نخخ سخست شکلونے دل درکڑل سخکل انسان اللہ پیدا کرے پدی خوشکر باسا. اللهم انت حسنت خلقی فحسن خلقی. اے اللہ زما خلق دی خیستہ پیدا کرے دے سیرہ دی خرا کرے دا اخلاق می خکا چاہی نہ گوری دعویٰ ہے کنوری سم نہیں دا پوزے دل اڑولی پیدا کرے دے لکر ٹریکٹر دا سلین سر نو پا باران کی بدی و تلاس نیوے اور نور چی پہ یو یو اندام کی سوچ کے سخولے پیدا کرے اللہ فاسن سوارکم نو سخیستہ شکلنے در کڑی تاسولا دی اللہ طرف تبو واپس شے پوا دی اللہ پاغ سبانی چی پاسمانونو کی دی او پزمکہ کی دی عالم بی کلی شین ہو اللہ رد شک فی للم ویعلمو ما تسرون و ما تولینون پوئے دے اللہ پاغ سبانی چی تاسوی پٹا ہوئے و پاغ سبانی چی تاسوی اخکارا کوئے تاسو پا ما کنتم تک تونو بلی کر چلا کرنگا دے شمول دا پوئے اللہ نا خسوک سا پٹا ہوئے نشی کرا نو تسیر رونا تاسوی پٹا ہوئے اللہ نا سوک سا پٹا ہوئے نشی دا کلمہ دے شمول دا معنی مراد ہے نہیں دے کلام دے تحسین دے پارے یا تسرون بزامکم ستاسو پا گمان تاسو پٹاوائے او خکارکاوائے اللہ تارسا معلوم دی اللہ نسا پٹنے دی اور اللہ دے پویا پرازنو دسینو تخویف علم یاتکم نبو الذین کفروا من قبلو آیا ندر آگلے تاسو تا خبر داغ خلقو چی کفر اکڑے مخ کی ددینا ستاسو نمخ کی بیمانو واقعات حالات او انجام تاسو ندی اوری دلی چی تاسو داغی پا نقش قدم او داغی پا لار ازائے تاسو بم دغان جا چی دا منافقانو پا طریقہ زائے نو دا آغا منافق انجام سو زلت نو دا دی زمانی منافق بم زلی لئی کن نو تاسو لندی راغلی خبر دا آغا خلقو چی کفر اکڑو مخید فزاقو و بال امریم نویسکا انجام دخپل کار و بال امریم خطیب سے مانا کئی اے زرارا کفریہم زرارا کفریہم ویسکا زرار دخپل کفر انجام عذاب دنیا کی
ولهم عذاب علیم و دیل دے عذاب دردناک پا آخرت کی. معلومی گی چی دا آیت دا منافقانو دا پار دے خو قرآن ور تک کفروی حقیقت کی دا هم ما هم بی مومینین کافران دی زکا قرآن عموماً عذاب علیم دا منافق دا پار ذکر کی لکا سور بقری پا ابتدا کی او عذاب عظیم دا کافر دا پار ذکر کی نو دی دا پار دا عذاب دردناک ولی دا منافق دا مومن لدر رسی دا دا لستونی مار دے وَظُلْمُ ذَوِ الْقُرْبَى اشدو عزازتن علی المرئی من وقری الحسام المهندی تخبل و ظلم پسڑی دا تیرہ توری نزیاد بد لگی چی تب اور تخبل وائے مرگر بزانی صاحبی اپا موقع بزیادے کئی دیکھا جو تیر کھا کے کمین گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی غشی راور ایدل من مورچی تو کتر چدا پمن غشی سوک راور ای اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی دا خپل خلقو یہودی کا دا قرآن بیزتی کئی او دا نبی علیہ السلام پشان کی گستاخی کئی او دا شریعت سپکاوے کئی زد دشمن دے کار دا دے پلید دی جہنمیان نو مسلمان تو علی ویچ قرآن کی ہدایت نشتا او دی کی جوڑ نشتا او دی کی دا نشتا واغا نشتا ستا دا وینا خو دیر درد رسائی دیر تکلیف رس اللہ با دی درد من کی ولہم عذاب علیم فی الاخرہ ذالک بی انہو کانت تاتیم رسولم بالبینات دا پا دی وجہ چی یقیناً دی راغلیو دیتا پیغمبران دا دی پوازیو دلائلو فقالو ابشر یهدوننا دیوی آیا یو بندہ دے چی منگ لبا ہدایت را کئی منگ تبا لارخی ابشر حمزہ دا استفام انکاری دا رولمانی کی آلوسی سے بوئی فقالو منکرینا لکون الرسول من جنس البشری منکرین ہوئی چی آیا رسول ببشری ایدہ رسول دا منلو نا انکار دی کاؤ چی دے بشر دے نو دے بسنگ رسول اس دت رزامنی وی دے رسول دے نو دے سنگ بشر دے رزا خانیان سوئی رسول دے نو بشر ندے اغیوی بشر دے نو رسول ندے تقدیم تاخیر دے خبر آیا ہوا تھا روحلمانی کلاو کالوسی ہوگو رہا پدیز ہے فقالو منکرین لکون الرسول من جنس البشر منکرینو بوی ہاں رسول با دا بشر دا جنس نہیں ابشر یهدوننا اس با بشر منگ لرسول شی امنگ تا با لاری خی دا وی زمان مرگره ہو دا زمان پلاسو کلونشه ہو دا زمان گون دی سڑه دی نن دے درسونا کینو منگ با دتا کینو دے با اس منگ تا لار خی ابشر یهدوننا اگی داوی ابن کثیرم کمال کرده دی اگا وی اے انکرو ان یکون الرسول بشرا انکار کہو دی چی رسول با بشری رسول با بشری دا انکار کہو خطیب سے بموی فکفرو بی آدھل قول اس قالو ذالکا استصغارا للرسول فتوہ لگئی فَكَفَرُوا بِهَادَ الْقَوْلَ دَي پَدِي قَوْلْ كَافِرَانْ شُوَلْ اَبَشَرُوا يَهْدُونَنَا ولی تا خبر دا کفر سبب اگر زیلا زکا لِأَنَّهُمْ اِذْ قَالُوا ذَلِكَ اِسْتِسْغَارًا لِلْرَسُول دَي دا رسول دا سپکاوی دا پارا دا تکیو کو چی دا بشر دے نمان تب اسلا رخی نوس رسول بشر دے نو بشر بیشر دے کر دی بشر باشر تا نظر ہو بیشر تا نظر نو دیوی رسول بشر سنگا کی دیش دیوی آیا بشر بمنگتا بندہ بمنگتا لارخینو دی کفرو کر انکاریو کو وطولو
اواڑی دل در رسول دا تابیدارینا اللہ دا احکاماتنا واستغن اللہ بے حاجت دے دینا اللہ اللہ تے ساجت نشتا اللہ تے ساجت واللہ غنی حمید او اللہ دے بے حاجت دا مخلوق نستائل شوے زعم الذین کفروا اللہ یبعثوا گمان کئی کافران چی دی بپور تا نکڑیشی پا قیامت کی دا اس بات دا قیامت دے کافر ہوئی جوڑی دی با نپور تا کولیشی پا قیامت کی باس بعد الموت نے انکار کئی قل نطور تو اے بلا و ربی بے شکا بلا تردید دما سبقا و تائید دما بات کئی ما سبقا دیوی لن یبعثو دا دی تردید ہو شب وربی لتبعثن دا دی تائید ہو شب پا بلا سا بے شکا وربی او قسم می دی پخبل رب لتبعثن خام خاپور تا کولی بشید قبرنونا پی قیامت قرآن کی دریز آیا قسم دے کم کم زیدے ما کو اصولو کی سورہ یونس آیت نمبر 53 سورہ سبا دریم آیت او دا سورہ تغابن اوم آیت دا دریز ہے پا قیامت قرآن کی قسم رازی بلا و ربی لتبا سننا بے شکا قسم می دی پا خپل رب خامخا پورت کولی بشے پا قیامت کی بیا با خامخا خبر کڑے شے پاغس عمل تم چتاسو عمل کڑی اللہ با مداغی پا انجام خبر کی وذالک علی اللہ یسیر او دا کار دے پا اللہ آسان اللہ تا سگرانا ندا فامینو باللہ و رسولی ایمان روڑے پا اللہ و پا رسول دا اللہ والنور اللذی انزلنا او درانا پا کتاب آگا چی منگ نازل کلے دے نور قرآن تا وی اولی قرآن تا نور وی امام نصفی تفسیر مدارک کی او خیست جملہ وی لینا لِأَنَّهُ يُبَيِّنُ حَقِيقَةَ كُلَّ شَيْءٍ نور او رانا قرآن تزکوئی لِأَنَّهُ يُبَيِّنُ حَقِيقَةَ كُلَّ شَيْءٍ قرآن رانا زکدا چی دا ہر سیز حقیقت خکارا کئی دا منافق نفاق کارا کئی دا مومن ایمان سرگندئی دا کافر کفر سرگندئی یبین حقیقت کل شیء قرآن رانا تیاری سے پتہ نہ لگی چی رانا شی ہر سخ کارش قرآن رانا دا خب رشتیا درو حق باطل صحیح غلط دا با پا قرآن معلومی گی فرقان مرتزکوی او دا دین خیست جملہ دا آلوسی دا پا روح المانی کی پدیزہ ہی کلی دا اغوی لئنہو بینن بنفسه مبين لغيره قرآن تا نور ولي وي لأنه بين بنفسه مبين لغيره قرآن في نفسه بين اخكار دي لكرانا چه سرگند وي مبين لغيره قرآن سرگند ان کے دے بلرا خکارک ان کے دے بلرا چرانا راشی ٹول جنیا روخانشی عرص خکارشی لئنہو بین بنفسی مبین لغیری زکا نور دے نو ایمان پی روڑے آغا نور باندی چی منگ نازل کڑے دے اور اللہ پاغ سباندی چی تاسو عمل کوئے خبردار دے یوم یجمعکم لیوم الجمع اس کوری یوم تخفیف دے دا اور یوم مفعول دے فعل محذوف دے یادا مخ کی متعلق دے لتبعثن سرا قسم دے پر رب زما چی تاسو با پورتا کولی شاید قبرونو نا کلا یوم پاغورس کی یجمعکم چی جمع بکی تاسو ٹول لیوم الجمعی لام پا مانا دفی مجاز فی الحرف دے خود دفی پا زی لام راڑو اللہ پا خپل کتاب خپوئی گی خو علماء وی لام دفی پا زی ذکر راڑو چی فی هم ظرفو او یوم هم ظرفو او دا عربو پنیز اجتماع دا ظرفین دا غورا نہیں
نو د دې وجه نه قران د فی په ځای لام راوړو. نور الله په خپل کتاب خپوي لیوم الجمع پورز د جمع کیدو کی ذالک یوم التغابن دا ورځ د افسوسونو غبن معنا د دې دادا قیامت ته یوم التغابن سولیو دا هر غبن کون کی غبن بخکار کیگی غبن بخکار کیگی یوم التغابن او بیا چې غبن اخکار شنو افسوس بکی ومن یومن باللہ ویعمل سا حدیث کی رازی چې وخی پٹکڑی کر دا بے پسٹ ناس دی او چغی بویو دے بروانی چې غبن اکڑی وخی پٹکڑی دا اوخ بے پسٹ ناسی لاچی اوخانی لاچی اوخانی شیخ الحدیث رحم اللہ با فرمائل قیامت پا ورز با سختی صاحب دا محتمیمانوی اللہ جی رحمو کی ذالک یوم التغابن دا طالبانو دا دین پا نون چاندی را ٹولی کی ازان لپی مزی کئی پا گاڑو کی گرزی پا بنگلو کی اسیگی ستاو ایسو کاروبار دا دین پنن گٹا وٹا دوکا بازی ذالک یوم التغابن دا ورز دا دا افسوسنو دا ورز دا دا خلق دا غلاگانو دا خکارا کی دو دا یتیم پنن بانی پیسی راجمہ کی ٹرس راوڑا ٹرس دے او غریبانان لراشن ورکو تا سر دا غریب غم دے وائے عجزانو لراشن تقسیمو نو ولی هر چا ته عجز معلوم دی د کلی وطن د قام قبیلی ور دی وړي کړ او دا ټرسټونه جوړ کړي خدایي خدمتگار چې په دې اعتماد ونه کوي و من یومن بالله ویعمل صالح ویعمل صالحا چا چې ایمان راوړو په الله او عمل وکړو په طریقه د پیغمبر علیه السلام یکفر عنه سیئاته لری بکڑے شی ددنا تکلیفونا د دنیا ددا سیئات پا مانا د تکالیف دنیاوی او تائیدی پا سور عراف کے دے بیا چرتا وایو گا انشاءاللہ ویدخلو جنات تجری من تحتی الانہار دن بکڑے کی دن بکڑے شی جنتونو تا چی بئی گی بلان دی دو ونو داغینا ولی ہمیشہ بئی پدی کی ہمیشہ دادا کامیابی لویا زندہ بادشاہ چی جنت تلاو والذین کفروا تخویف آغا خلق چی کفر اوکا او درو جنتی آئے اکڑا زمان پائے تنو دا کسان جہنمی آن دی ہمیشہ بھئی پدی جہنم کی او دیر بد زیدی دا ورکلو دا جہنم سبحان اللهم قونا في رزاك وخذ الى الخير بناصيتنا واجعل الاسلام منتهى رجائنا لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك يا الذي طالبان لهم العلم نافع راك الا القران دول مدبر انشراح صدرك الذي خدمت كون كو دنيا واخره خيستك تعاون کروں کل دخبل شان مطابق اجر ورکا وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آله وصحبه